السلام علیکم ورحمت الله. په ویب فول کې خپلې ویډیوګانې څنګه وایرل کو او څنګه زیات ویوز ترلاسه کو. دا داسې یو پوښتنه ده چې اکثره نفر یې کوي. نو د دې پوښتنې ترڅنګ چې دی په دې ویډیو کې مونږ یو شپږ مهمې پوښتنې ځوابوو چې هغه شپږ پوښتنې دا دي چې آیا د ویب فول ګټه رښتیا ده که دروغ ده. دوهم دا چې د نورو پلیټ فورم سره د دې فرق څه دی، لکه فیسبوک سره، انسټاګرام سره یا ټیک ټاک سره. دریم دا چې ویوز موږ څنګه اضافه کو، خپل ویوز چې زموږ ویډیوګانې وایرل شو خلک یې ډېر وګوري. او څلورم دا چې تاسو به اکثره ویډیوګانې کتلې وي، هغې کې وایي چې تاسو په دې خپلو ویډیوګانو باندې بار بار کلیک کوئ نو ستاسو ویوز اضافه کیږي. چې آیا دا خبره صحیح ده که نه ده صحیح. او پنځم دا چې که چېرته د ویب فول دا ګټه دروغ وي او رښتیا نه وي او وس یو چل او دوکه وي، نو بیا به څه کیږي. او شپږمه پوښتنه دا ده چې د دې نه کوم عاید یا کوم ګټه ترلاسه کیږي، آیا دا ګټه حرامه ده که حلاله ده. دا شپږ پوښتنې موږ ځوابوو. خو مخکې له دې نه چې موږ د دې شپږ پوښتنو ځوابونه وایو، زه به تاسو ته خپل اکاونټ وښایم چې یو ورځ مخکې ما خپل اکاونټ جوړ کړی. تقریبا هغه ورځ نیمه حسابېږي، نو اوله ورځ یې حسابېږي د پرون نه تر ننه پورې، چې فالوورز هم تاسو ته معلومیږي چې هغه 1.33 کې ته رسیدلی دي، او همدغه رقم لایکس چې دي 1.92 کې ته رسیدلی دي. او دا ویډیوګانې تاسو ګورئ، اکثره ویډیوګانې ډېرې زیاتې وایرل شوي دي او خلکو ډېرې زیاتې کتلې دي. 4 یو په کې ده، لکه دغه اخر سر ویډیو تاسو ګورئ 4.9 کې، ورسره څنګ کې دا بله ویډیو 1 کې، دا بله 15.33 کې، 1.6 کې، 1.15 کې، دغه رقم دغه ویډیو 1.8 کې، 2.2 کې، دا یو ویډیو چې دا د یو کې نه کم اخیستلی دي 15.3 کې. دغه ویډیو چې دا د ډېره زیاته وایرل شوې ده او 206 کې ویوز یې اخیستلی دي، کومه چې لومړنۍ معلوماتي ویډیو د ویب فول په اړه باندې چې دې نه موږ څنګه پیسې وګټو، نو هغه تقریبا 2,06,000 کسانو دغه ویډیو کتلې ده. ورسره څنګ کې دا بله 1.11 کې، دغه شان دا 4 کې، دغه رقم دغه ویډیو چې دا تقریبا 15 کې. نو اکثره دغه ویډیوګانې چې دا ما نن سهار اپلوډ کړي دي، نو 855 یا 200 د بله چې د 215 کې اخیستلي دي، کم ویوز یې ترلاسه کړي دي دغه کوم چې نن شیر شوي دي. بیا چې کله عاید ته راشو چې دې باندې مونږ په اوله ورځ باندې ما خپل اکاونټ چې دی مونیټایز کړ، نو 1.4 ډالر چې دی دا په یو ورځ کې ترلاسه شوي دي. د یو ورځې عاید دی چې ویډیوګانې وایرل شوي دي او خلکو کتلي دي د ویوز په خاطر باندې 1.4 چې په اوله ورځ باندې 0.4 ډالر یوازې راغلي وو، چې هغه یو څو سوپر لایکس په وجه باندې، نو که هغه ته منفي کې تقریبا $1.5 په یو ورځ کې، او په داسې حال کې چې اکاونټ مکمل نوی دی او لا مخکې تللی هم نه دی. نو دغه سټریټجیانو باندې مونږ کار کوو او دغه پوښتنې ځوابوو ترڅو هر نفر چې خواري او محنت کوي هغه د خپل خواري او محنت یو څه ثمره لاسته راوړي. نو دغه پوښتنې تاسو لپاره ما دلته لیکلي دي په لیکلي بڼه باندې، او یو ځوابوو. نو اوله پوښتنه دا ده چې آیا د ویب فول ګټه رښتیا ده که دروغ ده. نو ګوره دغه څومره چې سوشل پلیټ فورمز دي لکه یوټیوب، فیسبوک، ټیک ټاک یا انسټاګرام، دا جوړ شوي هم د ګټې لپاره دي. دې هدف چې دی هم ګټه ده. که چېرته دې کې ګټه نه وي، نو بیا یو نفر ولې دومره خواري وکړي چې هغه په ویډیو باندې 3 یا 4 ساعته مصرف کړي او هغه بیا ایډیټ کړي او بیا ناست ورته هغه یوټیوب ته جګوي. نو ولې دومره خواري، بیا هدف څه دی؟ نو که چېرته یوټیوب والا دغه کوم نفر چې کنټینټ جوړوي، دا کوم خلک چې ویډیوګانې یوټیوب ته خېجوي، نو که یوټیوب والا دوی ته یو څه ګټه ور نه کړي، نو هیڅوک هم یوټیوب لپاره ویډیوګانې نه کوي. دغه رقم د فیسبوک لپاره نه کوي، د انسټاګرام لپاره نه کوي، ټیک ټاک لپاره نه کوي. نو دې لپاره چې دغه پلیټ فورمز مخکې لاړ شي د خلکو د تشویق لپاره چې دوی وهڅېږي او دغه کنټینټس جوړ کړي، بهترین ویډیوګانې معلومات جوړ کړي، نو دغه خاطره دوی چې دی یو څه په بدل کې یو څه پیسې ورکوي دوی ته. دغه پیسې چې بیا راځي، نو ګوره په دې هر یو کې ایډز چلیږي، په فیسبوک کې، په یوټیوب کې، په انسټاګرام کې، ټیک ټاک کې، په دې کې اعلانات چلیږي.
نو دغه اعلاناتو په سر باندې چې د چا چې دغه ویډیو یا کنټینټس جوړ کړي دې ته یو څه فیصدي ورکول کیږي هغه اعلانات چې کوم په دې کا چول کیږي او د اعلاناتو پیسې لکه اوس یو نفر دی هغه خپل ویډیو په فیسبوک کې سپانسر کوي نو دا چې ویډیو سپانسر کوي دا مجبور دی چې $10 یا $10 څومره چې دا سپانسر کوي دا فیسبوک ته ورکي نو دا چې فیسبوک ته ورکي فیسبوک بیا ستا اعلانات راخلي او دا د خلکو په ویډیوګانو پوسټونو کې خپروي لکه اکثره وخت تاسو ویډیو ګورئ ستاسو مخ ته ویډیو راشي एकदम پکې اعلان راشي دغه اعلان چې دی د فیسبوک والا دغه اعلان خپروي او دغه د چا اعلان چې دی دونه پیسې اخلي نو ګوره فیسبوک ته هم ګټه رسي او څوک چې دغه کنټینټس جوړوي دې ته هم یو څه ګټه ځي نو دغه رقم څنګه چې دا نور سوشل پلیټفارمز دي دغه رقم ویفل هم دی نو د دې ګټه چې دا مکمل ریښتیا ده د کې د دروغ هیڅ کوم خبره نشته دی یو نړیوال پلیټفارم دی فرق صرف دا دی چې د نورو پلیټفارم سره دا چې فیسبوک دی انستګرام دی یا ټیک ټاک دی یوټیوب دی د سره فرق څه دی چې دا دوهمه پوښتنه ده نو فرق چې دی هغه دا چې دا نوی دی تقریبا 2020 کې ویفل چې دی دا جوړ شوی دی دومره نوی هم نه دی خو مطلب د نورو په نسبت باندې نوی دی او ورو چې دغه په خلکو کې شهرت پیدا کوي دغه ویفل نو د نورو پلیټفارم په نسبت باندې د دې شرایط ډیر آسان دي لکه اوس یوټیوب لپاره که څوک یوټیوب مونیټایز کوي او یوټیوب نه پیسې ګټي 4000 غنټې واچ ټایم به کال کې پوره کوي زر سبسکرایبرز به پوره کوي نو سبسکرایبرز خو آسان دي خو واچ ټایم پوره کول ډیر سخت کار دی دغه رقم که څوک فیسبوک نه پیسې ګټي او فیسبوک مونیټایز کوي خپل اکاونټ نو هغه به 15000 دقیقې واچ ټایم پوره کوي په 15 ورځو کې فالوورز به هم 15000 ته رسیږي دغه رقم ټیک ټاک لپاره خپل شرایط دي او بیا بل سختی په کېدار چې په هر ځای کې هغه کار نه کوي لکه افغانستان د سیو هواد دی چې دلته دغه پلیټفارمز اکثر ریسټریکشنز پکې لګیږي او اجازه نه چې دا مونیټایز شي نو پیسې پکې نه ګټل کیږي به مجبور خارجي اکاونټ ورته پیدا کړي چې دغه ریسټریکشن په ویفل کې نشته هر ځای نه ته کولی شي چې خپل اکاونټ مونیټایز کړي نو یو خبره دا ده چې دا آسان دی نسبتا نورو ته او دوهم دا چې نوی دی نو په دې وخت کې دا خلکو ته ډیر زیات سهولت برابري چې خلک پکې پرمختګ وکړي دریمه پوښتنه دا چې خپل ویوز څنګه اضافه کو دې لپاره یو څو مهم کارونه اول چې ما تاسو لیکل هغه دا چې مفید معلومات شیر کول تاسو باید خولي ویډیوګانې معلوماتي ویډیوګانې خپرې کړئ هغه داسې څه خپاره کړئ چې خلکو لپاره مفید وي خلک پکې لیوالتیا ولري هغه وګوري او زده کړي او مطلب د یو ویډیو نه بلې ته په تمه چې دې کې به اوس کومه داسې بهترینه خبر راځي نو دا به خپله چې دی دا به مخکې ځي د دې ویوز به اضافه کېږي خلک به دې ته خوشحاله چې دا وګوري او شیر کړي لایک ورته ورکړي لکه 13 ویډیو کې لږ بزان ته پکې مارکیټینګ وکړو 13 ویډیو کې ما تاسو ته مکمل هغه پروسس په اړه باندې بحث وکړ چې ویفل اکاونټ سره کم جوړیږي ډاونلوډ کړئ خپل اکاونټ پکې جوړ کړئ او بیا پوسټونه پکې سره کم وکړئ په هغې کې آیلینډس په کوم شکل باندې دي ویدرا سره کم کېږي ډالر چې پکې جمع شي څنګه ترې وباسئ نو په دې ویډیو کې اوس تاسو ته نور مفید او مهم معلومات نو که چا هغه مخکینی ویډیو کتلی وي هغه ورته مفیده تمامه شوي او ما تاسو ته هم ښودله چې تقریبا 206 کې 2,06,000 کسانو کتلې ده یعنې خوښه کړې ده لایکونه هم ډېر زیات اخیستلي تقریبا 0 پورې لایکونه اخیستلي دي سوپر لایکس پې هم راغلي دي نو ګوره چې کله معلومات مفید وي د یو ویډیو نه وروسته به خلک بلې ته په تمه باندې چې اوس به بله کله راځي مهم معلومات به کله خپرېږي نو کوشش وکړئ چې مفید معلومات خپاره کړئ نه دا چې عادي یو عکس او شیان نه واخلئ هغه هم کوئ د سات تېرۍ لپاره ښه ده خو مطلب هغومره بیا وایرل کېږي نه دوهمه خبره چې دې کې ما لیکلي چې خپل ویوز څنګه اضافه کو هغه پوسټونه ډیر کول تاسو اکثره نفر داسې چې هغه یو پوسټ وکړي بیا 3-4 ورځې بعد بل پوسټ کوي نه پوسټونه ډیر کوئ کله چې پوسټونه تاسو ډیر کوئ نو په دې کې حتما یو داسې کېږي چې هغه وایرل شي لکه ما صرف په دې 2 ورځو کې تقریبا 9-11 ویډیوګانې او عکسونه چې دا خپاره کړي دي د ورځې 3 یا 4 نو فعالیت ډیر کوئ فعالیت چې ډیر کوئ حتما په دې کې یو داسې راځي چې هغه وایرل شي دریم دا چې حسد مه کوئ منګ او تاسو اکثره خلکو کې بیا حسد ډیر زیات دی یعنې د یو بل پرمختګ مو نه لورېږي چې یو نفر ولې پرمختګ وکړي ولې هغه ته ګټه راشي او که راځي م ورته نو اول باید ما ته ګټه ورسي نو بیا هغه ته زه ګټه ورسوم لکه اکثره نفر کمنټونه کې لیکي چې فالو مې که نو فالو به دې کم نه خپله ورشي یو نفر فالو که هغه ترې خپل نیت صفا که د هر چا لپاره هر نفر فالو کوو نیت پکې دا وساته چې دې نفر ته خیر ورسیږي حتما به تا ته چې دی بیرته دې په بدل کې خیر را رسیږي هغه انګلیسي کې موږ یو کوټیشن لرو چې ویډیو رانه ډېره اوږده نه شي چې when one helps another both gain and strength کله چې یو نفر د بل سره مرسته وکړي نو دواړه چې د قوت ترلاسه کوي دواړه قوي کېږي
نو حسد مه کوئ، د یو بل ویډیوګانې شیر کړئ، یو بل فالو کړئ، سپر لایک سره ورکړئ ویډیوګانو ته، لایک ورکړئ، کمنټ ورته وکړئ، فالو یې کړئ، دا اکاونټونه د یو بل چې دی همداسې مخ ته وشي، ستاسو خو کوم تاوان نه کېږي، نیټ مصرف دغه خو هسې هم کوئ، که لایک او کمنټ وکړئ او که ونه کوئ. نو کوشش وکړئ چې ټول سپورټ کوئ، هم به زمونږ هغه اتفاق په دې کې معلوم شو، هم به چې د یو بل چاته خیر ورسېږي، چې بل ته خیر ورسوي تا ته خپله رسېږي. نو دې کې حسد او کینه مه کوئ او په بدل باندې هم مه کوئ. کوشش وکړئ د یو بل هغه څومره معلومات چې خپروئ هغه شیر کړئ، سپر لایکس ورکړئ، ورته فالو یې کړئ، حسد مه کوئ. نو انشاءالله ټول به پرمختګ وکړي په دې کې. او اخیرنۍ خبره د ویو اضافه کول لپاره دا چې خراب شیان مه شیر کوئ. اکثره نفر داسې فکر کوي چې زه به لوڅ فلمونه یا به لوڅ عکسونه یا سندرې دا شیان به زه شیر کړم، دا خلک خوښوي، نو دا به مخکې لاړ شي. یو خو ګوره دا خبره ده چې دا دایمي ګناه سبب هم ګرځي، تر څو پورې دا مخکې ځي او خلک یې ګوري، نو څومره خلک چې دا ګوري نو تا ته به یې په ګناه کې چې دی برخه رسېږي. نو داسې مه کوئ. د هغې په ځای باندې ما تاسو چې ښکلي معلوماتي ویډیوګانې، معلوماتي خپرونې، برنامې، عکسونه چې د هغه تاسو شیر کړئ چې خلک ترې زده کړه وکړي، په ځای د دې چې تاسو خراب فلمونه، خراب شیان، نو دې پکې ډېر زیات خیال وساتئ. دا د ویوز لپاره مه کوئ. څلورمه پوښتنه دا ده، اکثره نفر داسې وایي چې تاسو بار بار دغه خپلې ویډیوګانې کلیک کوئ نو دې ویوز اضافه کېږي. لکه تاسو به دلته عملي وښایم. مطلب دا ویډیو د 855 ویوز لري، نو کله چې دا تاسو پلی کړئ او بیرته راشئ بیا وګورئ، نو دغه ویډیو چې دا 855 نه زیات شي، 856، 855 داسې شي، اصلا دې سره ویوز نه اضافه کېږي، هغه اپډیټ کېږي. دا نوې ویډیو چې تاسو وخېجوئ 855 دی، په دې باندې ویوز راغلي دي خو اپډیټ شوي نه دي. نو کله چې تاسو دا پلی کړئ او بیا وګورئ هغه کوم خلکو چې کتلي هغه تاته بیا وښودل شي. که نه وګوره دا اوس ما پې کلیک کړ، 2 دفعې مې کلیک کړ خو اضافه کېږي نه، ولې چې نوي ویوز په دې باندې نه دي راغلي. بعضې وخت کې ویوز راغلي اپډیټ شوي نه، نو هغه تاسو فکر وکړئ چې والا دې بار بار پلی کولو کلیک کولو سره چې د ویوز اضافه کېږي نه. خپل ویډیوګانې کوشش کوئ چې مه ګورئ، پرېږده چې نور خلک یې وګوري. په خپله کتلو سره چې دی دا د اصولو خلاف کار دی د ټول سوشل پلیټفارمز. نو دغسې مه کوئ. دا صرف اپډیټ کېږي او ویوز نه اخلي، دې کار سره شاید ویوز یې لا کم شي او زیاتېږي نه. پنځمه پوښتنه دا ده چې که چېرته دا ګټه دروغ وي او موږ دومره خواري وکړو، دا عکسونه او ویډیوګانې او شیان خپروو، په اخره کې څه نه. نو اول خو دا خبره موږ په اولنۍ پوښتنه کې ځواب کړه چې دا دروغ نه دي، دا رښتیا دی، یو نړیوال پلیټفارم دی، همدې لپاره دی چې ګټه پکې وکړي، او چې ګټه کوي نو حتما به نور خلکو ته د ګټې زمینه برابروي، نو دا به پرمختګ کوي. احیانا مطلب داسې فکر وکړي چې دروغ دی. نو ګوره په موږ او تاسو کې ټول نفر فیسبوک کاروو، خو فیسبوک نه خو ټول خلک پیسې نه ګټي که نه، صحیح ده. یوټیوب کارو خو ټول نفر خو ته پیسې نه ګټي، انسټاګرام کارو ټول نفر ته پیسې نه ګټي، ټیک ټاک کارو ټول نفر ته پیسې نه ګټي. نو ګوره دا سوشل پلیټفارمز دي، ته هم داسې د ملګرو سره یو چېرته تللی یو پوسټ کې خپل معلومات ورکړې، یو لایک کې، یو کمنټ کې، د یو بل سره حال احوال شریکوئ. نو ګوره اکثره خلک دا سوشل پلیټفارمز چې دی هغه دې لپاره کاروي، لکه فیسبوک آی ډي دې جوړه کړې ده، ملګرو حال احوال نه ځان خبرې پکې. نو دا هم یو پلیټفارم دی، که دا بیخي هېڅ ګټې نه وه، دا ګټه خو دې وکړله که نه، چې مطلب هغه ملګرو سره ته کنیکټډ دي، د ملګرو د حال احوال نه ځان خبرې، تا سره ملګري دي، فرینډز دي. او همدا رقم چې همدارنګه چې ته دغه د فیسبوک، انسټاګرام او دغه نور پلیټفارمز په رقم باندې دا استفاده کې، نو که هغه ګټه نه وي دا یې خپله ګټه ده. بله ګټه یې دا ده که یو څوک پکې خپل اعلانات چلوي، یو څوک انسټیټیوټ لري، لکه اوس زه پکې ټولې ویډیوګانې د اریانا پروفیشنل اکاډمي اچوم، نو دا خپله تا ته یو ګټه ده، یو اعلان دی چې خلکو ته رسیږي، خلکو ته یو خبرتیا ورکول کېږي چې موږ دغه برنامې لرو، یو څوک ډاکټر دی خپل اعلان پکې اچوي، دا نور کوم نفر چې کوم کاروبارونه لري خپل اعلانونه پکې، دا اصل کې د دې لپاره دی. خو دا ګټې یو اضافه فایده د دې لپاره چې دا پروموټ شي، مخکې لاړ شي، نو تاسو ته پکې د یو ګټې زمینه هم برابرېږي. نو دا هېڅ کوم د تشویش خبره نه ده، یو سوشل پلیټفارم دی، جوړې کوئ، آیډیانې پکې جوړې کوئ، فعالیت پکې کوئ، هم به ګټه کېږي او هم به د ملګرو حال احوال نه ځان خبرې، او هم به پکې ځان ته اعلانات کوي. او شپږمه خبره چې آیا دا ګټه حلاله ده یا حرامه ده. نو دا ګوره واضح خبره ده، تاسو کولی شئ د مفتیانو نه به فتوا هم واخلئ په دې باندې چې دې کې د حراموالي کومه خبره نشته دی، خو ته خواري کې، محنت کې. هغه خبره مې ته وکړه چې خراب شیان او لوڅ فلمونه او خراب عکسونه مه شیر کوئ، ځکه هغه ګناه ده بیا،
هغه ګناه کته دی کې کو کاسې کاب هر وخت ګناه دی پر کوم خاص اړه نه لري. اوس معلوماتي ویډیو د تیغ پرې خلکو تر خیر پنيت باندې دار رسیږي نو تا خو په دې خواري کړي تا په دې باندې وخت مصرف کړی دی ته ورته کېناستلی بیا په دې باندې تا نیټ مصرف کړی دا نورو سره شیر کړي دي اوس تا ته په دې کې هغوی اعلانات اچوي نورو ملګرو ته رسیږي هغه اعلانات چې هغوی پکې دار شي اعلانات چې هغه هغوی پورې اړه لري ستا خو نیت دا نه وي که نه چې هغوی ته پکې داسې اعلانات واچوي او داسې پکې وانچوي نو تا ته په دې خپل خوارۍ او محنت باندې چې ته دغه کنټینټس جوړی ویډیوګانې جوړی دا خپرې خلکو ته رسیږي د دې په بدل کې هغه خلک ګوري د خلکو اعلان پکې خپرېږي نو تا ته یو ګټه راځي. دا داسې مثال لري لکه یو نفر کورس لري یا ډاکټري کلینیک لري یا هسپتال لري یا نور شیان انجینری پروګرامونه لري نو ځان ته ځي او اعلانات چاپوي بروشورز چاپوي نو دا ګوره هغې ته پیسې ورکوي نو اوس به موږ داسې وایو چې آیا دغه کوم نفر چې ورته اعلانات چاپوي نو دا حرامه ده دا ولې حرامه ده خو هغه دته خواري وکړله د خپل اعلان پې جوړ کړه او هغه ورته پیسې ورکړو دا خو یو اعلان دی ته یې کارې یو نفر ویډیو جوړوي په هغې باندې خواري کوي محنت کوي او نورو ته رسوي بیا خپرېږي د هغې کې بیا تا ته یو څه د پیسو نه چې کوم آمدن دی ایپ ته میلاویږي تا ته هم پکې یو څه برخه درکوي نو انشاءالله دې نه بېغمه اوسېږي داسې په هېڅ کوم خبره نه نو دا هغه مهمې پوښتنې وي چې د اکثره نفرو په ذهن کې اوړي راوړي که نه چې دا به څه رقم وي نو په دې هیله چې معلومات مو خوښ شوي ما خپل کوشش وکړ چې په واضح شکل باندې تاسو ته ووایم بیا هم که تاسو سره داسې کوم پوښتنه پاتې کېږي چې هغه ځواب شوي نه وي او ستاسو په ذهن کې نو کولی شئ په کمنټ کې وکړئ زه به کوشش وکړم انشاءالله چې تاسو سره هغې معلومات درکړم ځواب درکړم او په دې هیله چې وخت دا خبره وکړه یو بل حمایت کوي یو بل سپورټ کوي دغه زموږ ویډیو چې دا هم نورو ته ورسوئ شیر یې کوي لایک کمنټ نو انشاءالله ټول به مخکې ځو هر یو نفر ته به په دې کې یو څه فایده رسیږي ډېره مننه که پوښتنې په کمنټ کې کولی شئ السلام علیکم ورحمت الله